په نوې طریقه او اسانه طریقه ته بنډو خیمه او نه پکې کیمه لګي نه پکې غوښه لګي. نن سبا خو بنډۍ راغلی یو، دا بنډۍ داسې سبزي ده چې د هر چا خوښه ده که نه. ډېر کمتر به داسې خلک وي چې هغوی به دا نه خوري. نو دلته وګورئ بنډۍ چې دي که نه ما واغستې او ما نرې اوږدې اوږدې کټ کړي، لکه په منځ باندې 4 حصې کوي که نه بنډۍ. او پیله چې کله یې ووینځئ نو بیا یې خامخا ګنټه نیمه کېږي چې وچې شي، کني بیا یې په ټیشو باندې وچې کوي او پیاز پکې کټ کوي. که پیاز مو ډېر خوښي خو 2 پکې واچوئ، کني زما غونته کې 1 غټ پیاز پکې واچوئ. شنه مرچکي هم دغه شانتې 4 حصې کوئ او پکې واچوئ. دا شنه مرچکي چې دي د دې ترخوالی به تاسو دې کې محسوس کوئ، نه صرف خوند به درځي چې زه وایم چې دا به ترخوالی دپاره، دا ترخوالی دپاره نه دي چې څومره پکې زیات اچوئ دومره یې مزه یي د شنو مرچکو ما. او بس دې باندې به واچو 1 چمچه ښه ډکه سور مرچکی شو او نیم چمچه چې دی کورکمان شو او ټکېدلې دڼیا مې پرې واچوله نیمه چمچ، دا مې پرې واچوله د دغه پاوډر ادرک پاوډر اوچ ادرک سي او د پاسه مې پرې مالګه واچوله او بس اوس یې ښه ښکلې مکس کوي. وګورئ دغه شانتې دې کې د اوبو اچولو ضرورت نشته، ولې چې بنډۍ سره چې کله مالګه ولګي نو دا خپله اوبه پرېږدي. دغه شانتې مکس کړه. اوس به موږ دې باندې یو بل دغه اچوو، هغه دی بیسن. څه به پرې اچوو؟ بیسنه. دا موږ پکوړې نه جوړوو، خو دا مثال د پکوړو دی. زه دې سره اخر کې څه طریقه کوم چې زه تاسو ته وښیم چې تاسو یې په 2 طریقو دا استعمالولی شئ. دې باندې به موږ بیسن واچوو، لکه دلته پرې ما واچول که نه 3-4 چمچې پرې ډکې ډکې واچوئ. او دا چې بیا کله تاسو سره کوئ هغه ټایم کې تاسو ته لګي لکه دا ټولې خو موږ یو ځای نشو سره کولی، که لوښی مو لوی غوړي پکې زیات اچوئ خو یو ځای سرې کوئ، کني لږې لږې به سرې کوئ. لږې لږې سرې کولو مطلب دا دی چې دا کرنچیز وي. کرنچي مطلب کرچ کوي. ښه ما پرې بیا یو چمچ بیسن واچولو، تاسو ته ښکاري که نه او ښه مې مکس کو او غوړي به وله ښه ګرم ساتئ، یخ نه ګیس تیزه. هغې کې به دا داسې واچوئ او تیز ګیس به یې پخوئ. لکه دا ټایم اخلي داسې زر نه پخېږي، خو زړه به ورته نه تنګوئ. ورسره به بل کار وکړئ، که تکړه یئ ورسره اوړه واغږئ روټۍ پخه کوئ. زه خو په بل سالن باندې لګیا شومه. نو بس دغه شانتې دې سره ما نور کار هم کولو، دا سرې کېدې. او بله خبره دا که نه که چېرته ګیس مو سلو کړو که نه نو دا به ټولو کې داسې اوبه اوبه شي. پیله چې دی لږ شانتې ګیس ښه تیز به ساتئ او بیا لږ سات پس که نارمل کوئ خیر دی، هېڅ دغه پکې نشته، خو زر زر کېږي. او چې دې څه پوره سره کېدې نو ما ویل زه به وله لږه شانتې څه خوراک مراک وکړم. هلته مې توجه اخوم، هلته یې راله کلفي راکړه په لاس کې، وي دا واخله دا خوره چې کچن کې د ګرمي ونه شوې. ما ودل ظالمانو بنډۍ به رانه وسوځوي. هم زر زر سایډ کې کېښوول بنډۍ مې ته مې اوچتې کړې، بس بیا مې پکې نورې واچولې. ولې چې ما ویل چې زه داسې یم چې زه داسې نه کوم. زه نه خل داسې کار کې به ګیس بند کړي، چا سره کیني دغه کېږي، داسې مه کوئ چې کله هم کار کوئ تیزي سره کوئ. بس وګورئ دلته کې دا سرې شوې، داسې به هم نه سرې کوئ چې تور رنګ شي، رنګ به هم نه توروئ او داسې تنه یو راوچته کوي ویسه کوي خوله کې، هغې کې لیس ختم شوي او داسې ښکلې کرنچ کوي. نو مطلب دا دی چې بنډۍ تیار شوه. ښه چې کله اخر کې ور اچوئ دا یو دا اوس تاسو ته ښکاري دا لږې لوندې لوندې شوې، ولې چې بیسن دې باندې اوچ شو. دې باندې لږ شانتې نیمه چمچ بیسن او لږه مالګه پې بیا واچوئ. اور امره مې وله د شنو ټماټرو چټني جوړه کړه، ټماټر اور دغه چې دی شین مرچکې. د دې چټني ډېره مزه کوي که نه، خو پودینه پکې لږ اچوئ نو لږ اچوئ ډېره نه. نو هغه چټني ما جوړه کړه. ښه اوس چې دی دلته کې دا د خوړلو ته بالکل تیار دي. ماستو سره هم خوړی شي، شنې ټماټرو چټني سره هم خوړی شي لکه دا. خو زه به دې سره یو بله طریقه کوم، صرف تاسو خولو دپاره، کنې موږ یې داسې خورو. او مکه غوړي چې کم پاتې شوي هغې نه غوړي کم کوئ، لږ پرېږدئ. او هغې کې چې کومه ټماټرو چټني مې جوړه کړې د شنو ټماټرو د مرچکو پکې واچوئ. پهله پکې لږ مرچکي سره کوئ چې مرچکي لږ شانتې داسې سره شي، نو بیا پکې دا ټماټرو چټني ور واچوئ. چې مو ټماټر څونه لکه دا ما د 4 ټماټرو جوړه کړې، تاسو ته ما 3 وخل ما پکې یو بیا واچولو. نو دا اوس دې باندې ما مالګه واچوله او دې کې موږ نور سم نه اچوو چې زه وایم چې دې کې به زه داسې ډېرې مسالې اچوم، ځکه چې دې کې مسالې خپله بنډو کې وي نو بیا دې ته ضرورت هی نشته. او بس دلته چې دا 2 منټه دا ټماټر سره کېږي بس دا پکې واچوئ. او که د اوبو چڼکه ورکوئ دا ستاسو مرضي ده، خو زه نه ورکوم. ما پکې مکس را مکس کې ښې ګیس لاله لګېدلی دی، بس چې ښه مکس شي بیا به لاندې ګیس بند کړم او ډکن به پې کېږدم. نو دې کرنچ به بیا هم نه ختمېږي. خو دا ده چې دې سره به لږه مساله ګریوي جوړه شي او زما هغه شانتې خوښي ما ځان ته پرې نه ښویه. دې راته ویلي و کور کې چې داسې که ټماټر ورته لږ سره که نن پکې هغې کې هم دغه کمل ښځه داسې به هم دله وکړمه. او ما ویل چې زه تاسو ته مو ښیم ځنه خلک داسې اوچ شی چې دی وي په حل کې مې خلي خاص کر پښتانه
سوای د غوښې یو د غوښې روز چې دی په حل کې نه نښلي نور خو داسې شی نه نښلي او پنجابیان خو اکثر داسې وچ سره شي نه پخوي زه خو یې داسې خورم بس روټۍ کې راواخلم او ښه ښکلې د ټماټر چټني ورسره اوچته کړم داسې مزه کوي داسې چې درته بیلی نه شم دې ریټینګ بدله زه در کوم چې دا څنګه پاخه دي وایي داسې وکړو دا خو غونډ خاص خیر د هغې غم دی ته نه کې دا مې تاله پخ کړي چیک کړه صبر وکړه چیک کړه یاره بینډو کې دی دی که نه د دې نه ښه بینډۍ جوړېدو ماته نه لګي چې نور ښه بینډۍ جوړېږي پکې ښه ځه حکیمي والا هم دومره مزه نه کوي په دا چیزونه بغیر خرچې نه مزه کوي دا بغیر خرچې دي ساده دي